دیر اسماعیل خان اسمبلی حال کې درې ورځې د امن په نوم یو لوی د مصوري فن نمایش ترسره شو. دغه مصوري فن یا تصویری نمایش دیر اسماعیل خان کې د بدامنی لوجې ډېرې مودې رسې نه نو ترسره شوه. په دې تصویری نمایش کې 15 کامی ایوارډی یافته مصورانو عجب خان، ډاکټر شریف، فاروق سیال، ریشم ګل، تنویر شیروز مصورانو د خپل آرټس نمایش وکړو. په دې نمایش کې دوه قسمه آرټ ټمپرری او کلاسیک پیش کړی شو. په دې تصویری نمایش کې مصورانو د تصویر په شکل کې خپل تاثرات او د سیمې کلتور وښودو. دې تصویری نمایش په لړ کې نمایش ته راغلي شوي خلک څه دا تاثرات لري؟ یہ بہت اچھی بات ہے کہ ڈیرہ اسماعیل خان میں اس قسم کا پروگرام منعقد ہوا ہے جی، اور اس سے پہلے ہم نے اتنی بڑی اور اتنی اچھی نمائش نہیں دیکھی. تو یہ پانچ لوگوں نے مل کر بہت ہی خوبصورت ایک آرٹ گیلری کا انتظام کیا ہے جی، اور یہ دیکھ کر انسان کو احساس ہوتا ہے کہ واقعی میں ڈیرہ خان کچھ ترقی کرنے والا ہے جی. اور دس طرح منخ چیو دا خپل کلچر کسٹم محفوظ کولی شو، نو دا ډیر ښه کوشش دی او زه د دې ستاینه کوم چې ولې چې دغه پروګرام ارینج کول پکار دی. نه صرف د خلک دغه طرف ته راغب شي او بلکې دا کم خلک چې دا کار کوي آرټسټانو کار کوي دې سره د دوی خلکو هم حوصله ضعیف کیږي. بلخوا مصوران وای چې د ملک په هر لوی خار کې په یونیورسيټیو او په ضلعي سطح باندې آرټ کونسل شتون لري، خو ولې افسوس ډیره اسماعیل خان د مصورانو تصویری نمایش کې نه حکومتي مرسته شته او نه آرټ کونسل. ډی خان کې دا ډیرو کالو نه پستا وشو ولې چې دا ډی خان کې دهشتګردي چې کوم لیر راغلی او دا د امنی چې کم شوی وه دا خلک یې ردلی په دې خبرې باندې. او دا موږ چې آرټسټان ته څلور پنځه کسه جمع شوي دا دته یو ګلدسته هم ته ویلی شي چې دا په دې ځای کې جمع شوي. او د نمایش نوم هم دا دی چې آرټ فار پیس، مطلب دا دی چې امن د خلکو ته کول چې کوم یره په دو خلکو کې ذهن کې وا آدھے ختم شي. تو 31 ایوارڈز اس سرزمین کے اوپر ہیں مجموعی طور پر، لیکن مزدار بات یہ ہے کہ وہ 31 پینٹنگ، ہر ایوارڈ کی اگر ایک پینٹنگ تو یہاں تو پرمننٹ گیلری کا وجود ہونا چاہیے، آرٹسٹ گیلری موجود نہیں. اچھا، اور لطف کی بات یہ ہے کہ آرٹسٹوں کی اگر میں صحیح طور سے اگر آپ کو بیان کر دوں کہ آرٹسٹوں کے پاس تو شاید، مطلب میں اپنے دوستوں کے حوالے سے یا اپنے گریبان میں جھانکتے ہوئے کہوں تو شاید ان ایوارڈز کے رکھنے کی بھی جگہ نہیں ہے ہمارے پاس. تو د مشورانو په دې خار کې د آرټ کونسل عدم موجودګي او حکومتي مرسته نه کول سوالیه نشان دی. د ډیر اسماعیل خان ځمکه د مصور لپاره هم مشهوره دی، خو ولې افسوس مقام دا دی چې په ډیر اسماعیل خان کې د آرټسټو لپاره تر دې دمه ارس قسمه آرټس ګیلری هم نشته، او بلخوا د حکومت خواله هم د دوی هیڅ قسمه مرسته نه کیږي. کیمرامین عدنان سره نصیر اعظم، مسعود، خیبر نیوز، ڈیرہ اسماعیل.